کی اورنے سوال یہ ورور کڑے دے وہی چی جمعت پیادت لے او پسورلی بندیت لے دایوشن سواب لری او کنا یا سوال دیسی چی او سڑے پسورلی بندی منزل لزی لگا گاڑی کی زی پس کوٹر بانی زی او بل سبانی زی ہر قسم سورلی چی دا دت آغشن سواب ملاوی گی سوک چی پیاده زی الجواب دا خبر یاد کئی چی سوک چی جمعات پیاده زی اللہ رب العزت اغلا لوی اجر رکی پا دی قدمون و اغسطو باندی او چی سمر دے دی جمعات نلری دمر اجر دیر دی سمر چی دی جمعات نلری دمر اجر دیر دی یہ روایت کی رازی امام مسلم راوڑ دے ابو حریر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا الا ادلکم على ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات تاو سزدی سے عمل ونخیم چی پاغی سر اللہ گناون ختمی او درجی پی دا انسان چتی صحابہ کرام وی ولینا یا رسول اللہ وی خواہ منت وی اسباغ الوضوء على المکارہ پا دیسی وقتی خو او دس کول خد چاردام کول چی کولی گرانی لکا پا سخت جمعی کی او سڑی لگای چاردام کول پا خطری قیسرے کی وکثرت الخطا الى المساجد او جمعتونو تا دیر قدمون آغسته وانتظار الصلاة بعد الصلاة او دا منزن بعد دا بل منزن انتظار کول دا دریدی سی کارون دی چی پا دی سر اللہ گناون ریجی او درجی دی انسان بلندی نو دی حدیث کی سری دا می دی دا پروی وکثرت الخطا الى المساجد او جماعت تا دیر قدمون آغستا نو چی پا سورلی بندی زی اغس قدم آخری یو سو قدمون دی چی پیادر روان دی ہاں قدمون دا آغا آغا دیر دیدی کی شک نیشتی دا سڑے مراد دیدی حدیث کی خیو بل حدیث کی رضی امام مسلم روڑے دا ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان اعظم الناس اجرا فی الصلاة ابعدهم الیہا ممشن فابعدهم پخلکو کی چاہتا دیر اجر ملویگی دا منزب باب کے اگا آغا سوکتی ابعدهم الیہا ممشا چی دے لری نو پیادر ایزی چی جمعات تا دے لری نو پیادر روانی دے دی خلقو اجر دا آغو نا دیر دے سوکتی پیادر نو دیر آگری نو دا دو حدیثون اگر کا حدیثون نورم دی دی دو حدیثون نا دا خبر واضح شوا چی کور چی دی دا جمعات نو لری نو باقی کی فائدہ دارے چی جمعات تراتلو سربا ستا اجر دیری یا گپا دی چی تب قدمون دیر آخلی خواہ قدمون دیری دی دو طریقی دی یو خود اگا طریقہ دا کم چی کور دی لری دا خوازی دا چی لری زین تا جمعات ترازی ہو قدمون دیر آخلی بلا طریقہ موالا اس دا وجہ بھئی زمان کورونا نیج دی دیا و بس من خلالو محروم شو نا دوی مطریقہ تبلا خیم کن علماء وی قدمون پا دیم زیتی گی جی تا جمعات تا دیر زیر آزی پا دیم زیتی گی سم خیل زی نیج دی دی خو دیر زیر آزی نو چی دیر زیر آزی دی دم قدمون دیر آگی لازم خونه چی صرف آغا سڑی تا دا فضیلت ملاوی گی چی آغا لری دی لری دے دی کہ شک نیسی چی داگر قدمون دیر دی اور اللہ بولا داگر اجر ورکی جگہ قدمون دیر اخل دری نرائزی تا چی نیج دی اے مسلمانانو دیر زراز جمعات تا
دیر چی جمعات تزیر ازی تا تم دا اجر ملاوین کی او یو حدیث کی در ازی ما بین کرم دی اسو پیری با درسونو کی عبی بن کعب رضی اللہ عنہ روایت تے او امام مسلم روڑے رے وی چی یو کسو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دور کی چی دا دک کور دا جماعت نا چی سمر لری و دا مسیح نبوی نا دمر دا چا کور لری ناو یعنی دا طول نا لری کور دا مسیح نبوی نا آگا دا داو عجیب داو چی وکان لا تخطئوه صلا او یو منز دا دن نا قضا شوی نا پاتی شوی دا هر منزکی و مسیح نبوی کو مچاور تا داوی یاو تا دپا خفلوی لو اشتریت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء كثرت زان لدي اخر واغستي نو دشبي بدي تيروكي وبي سفر كي رازي بدلتا او بغرمي كي اسانتيا بدتي ناغو تدوي تا سغدا خبركو زما دا ندخو خچي زما دا كور دي دمسي نوي بخواكي کسوکرہ تدوی چی راش پلانیہ دلتا دلکور درکوم بلکل دا مسیح نبوی سر بے دیوال لگے دلائی زمانے دے پا حلکوتے ہو لی و انی اریدو ان یکتب لی ممشای الی المسجد زدہ گوانم چی دی جماعت تدرہ تک زمان دا اللہ ولی کیو مال اجر راکی و رجوعی دا رجعتو الی اہلی او دا وپس کی دم اللہ مال ولی کی خلقو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدا قصو کلی چیزا پلانی دیسی ہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطوی قد جمع اللہ لکا ذالک کلہو اللہ تعالی دا طول رجم کری دی دا رات لدلمی صحابی او دا واپس لدلمی صحابی تچی مسیح نبوی ترازید دیم تا اجر ملاوی گی تچی واپس زید دا قدمون مشمار لیکی گی نسم را اجر دی مگور دی اجر تا چه سمرت جماعت رتلو کے قدمون اڈی رکھلے واپس لو کے اللہ دل دی مجر درکے لیکن جی دی جماعت نے جیتا واپس کور تزی دام یو مشقت تے یو سخت دا چی تے تیرے نو رب العالمین خو آگا ذات تے چی دا غیو نم دے الشاکر بل نم دے الشکور اگر دیر قدر کی دا بند دا عمل او زیکینا دا دیتا لأجر درکے ذکر خود یہ صحابی دا لری کور غورکو دا سنا دا نیجدی کورنا دا دی سواب دا گٹلو دا پار او حدیث کی رضی ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے امام مسلم روڑے دے من تطہر فی بیتی ہی وگو تا کی دے سوک چی پا کور کے تحارت حاصل کی یعنی او دس چاردائمی ہوکو ثم مشى الى بيت من بيوت الله بيالار مشى مشى ستوي بيادل كوتوي او بيالار بيادل دا الله بكورنوكي او كورت ليقضي فريضه من فرائض الله ولار دا الله كورتا تيكم منزونا جي بيالار فرس كردي بيكي دي ومونس كولو دا بار كانت خطوتاه احداهما تحط خطيئه والاخرى ترفع درجه اجر تا گورا دے چی دا یو قدم اگدیو دا بلو چھتی نو دا دی یو قدم سر تی گناری جی دا دی بل قدم سر درجو چھتی نو چی تا دلری نجومات ترازی سمر اجر تا ملائی نزکا حدیث کی دیسی مرازی امام ابو داود را وڑا دیو صحیح حدیث الحمدللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بشیر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام يوم القيامة كم خلق چه پتیروكي جمعتونو لرازي پتیروكي جمعتونو تسرده كده رازي ما سوتنه و سهر منزل كم خلق چه پتیروكي جمعتونو ترازي دلته مشائين تکهوله ان داخل دي پیاده رازي اگر که دي حدیث که طول دن داخل دي راتلون کی اگر پا سورلی رازي و اگر پیاده رازي سوک چی جمعتونو تا پا تیروکی رازی دل زیر ورکی دا قیامت پورز دا پورا رنا پا پولی سیرات باندی نو دیسی دیر حدیثونی دی بیا برانا خبر دیر اگدشی
خود دی یوسو حدیثون دا خبر واضح شوا چی مسلمان لپکار دا چی کوشش دی داو کی چی جماعت تا پیادراشی بسوار لینا اگر که کوری لگلری الا دا چی معذوری سید او مریضیات تے بیمار دے یا مشقت پکی دیر دے زیدیر لری دے اس خبر ندا کنیج دیمی تر اتلیشی پا گاڑی کیے و پس ورلی بندی خود دوم ردے چی اگر اجر نا محروم کیے نو جی سو پوری تے جماعت تے پیادر اتلیشی نو پیادر آزا بیماری عمر دی زیاد تے بل سعوزر دے اگر جدا مسئلہ دا او چی سعوزر سا مسئلہ نی نو بیا پیادر آزا او زان ما عدد کوا پا گاڑی و پس ورلی بندی دا دی فضائلون علاوه چی دومر اجر پی اللہ ورکی دا دی سر ایو بلا فائدہ اگر دا یاد کی چی جماعت تا جیتا پی ادر عزیستا بدن تم فائدہ ملائی او دا زن لیو یو ریاض دا یو ایکسرسائز دا یو دیسی کار دا چی دیس رستا بدن اگر وین پکی چلی گی بدن بدی سستی با پکی نئی میده بدی برابری او دی ریزیت فائدی دی پاگی کی نو دا دنیاوی فوائدو دینی فوائدو سرا سرا دنیاوی فائدی بکیم تھی واللہ اعلم